و د ژمي یخ بادونه، خړ کورونه، خړ باغونه، د بېوزلو ماشومانو لوڅې پښې ببر سرونه، د شتمن کاله له بامه به ختله شنه دودونه، پر نغري به را چاپېر وه نور خواران به ترېنه هېر وه، نه ګلا نه یې خندا وه له غمو ډکه فضا وه. تورې وریځې بارانونه ورسره تالنده برېښنا وه. د سړې سیلۍ شپېلکی وه، د ساړه ژمي هوا وه، بس د اوښکو فواره وه، د غمونو منظره وه، نه مرغان وه نه چغوکې، تورې وې تورې مځکې. یو اسمان له ډېره غمه پر وهلې ډېرې کوکې، چې غریب به و اغوستی له بل چا پاته زوړکی، لپې لپې یې ژړله چې له یخه رېږدېدله، و د ژمي یخ بادونه، خړ کورونه، خړ باغونه، د بېوزلو ماشومانو لڅې پښې ببر سرونه. د خپل هرس او د هوس په خاطر ژوند له سنګینه سزا مه ورکوئ، د نوي ژوند د نوي فکر پټان د غلامۍ تصور